Jay, we're down one day. Worst is a three that for opportunity. How about that? What's that? Why, hey, یو په ټوبه دی واخن لا دغه کلیم ته بیر ښکارا کلیم دلې کې نه دی دلې کلیم به دلې سور توه کلیم دوه تا دای نه کوم لګولې چیرې دی سور توه بس بیا دی ویډیو باندې واڅه ویل دا مو پیژن یا رو تا کلیم ویل یا بس واڅه و پیژن شه وعليك سلام و زکریا به کراچی کې دی و و پنګا ده به کراچی زکریا دی جمع خان دی محمود دی احمد دی ساخان جن نورال و خورال ورزن ها جوڑه این سو سوی و ویم ساخان نورالی ساخان نورالی ساخان خورکه ایچ نجوڑه و سلاو لاوری جبا چلا غالب لاری جتنی والا شا